زما د سلګیو کاروان مو بندوي. پری مېږدئ چې خپل زړه دردونه د اوښکو له څپو سره ولي. نور د خندا ملګری دی او زه د ژړا. ژړا د وږیو سلګۍ ده او خندا د مړو غوا. څومره نیکمرغ دی هغوی شي ژاړي او ژړلی شي. هغه وخت چې انسان د ژوند له ستومانیو څخه اوښه شي او هیڅ خواته لاره نه لري، هغه شیبه چې مغرور او بې جلبه قدرتونه د مستحق په مرۍ پښه کیږدي او لوری ترې ورک کړي، هغه ماښام چې د کلي هلکان ماشوم یتیم ووهي او مرور شي، هغه سباون چې پردیس مزدور په پردي ملک کې د لارې په ژۍ د زنګدن سلګۍ وهي، هغه وخت یوازې د اوښکو څپې خوځېږي او د هغو نامیندي پای ته رسېږي. پریږدئ چې بارانونه ووریږي او تالندې خورې کاندي. پریږدئ چې تندرونه راولویږي او دا برجونه چې له خاورو نه راپورته شوي دي یو ځل بیا له خاورو سره برابر کاندي. د اوښکو لاره مه بندوئ. ژړا نه وای هیچا به نه وخندل. ژړا نه وای چا به نه وخندل. Attack Media Production. کیفیت زموږ لومړیتوب دی.